ترواہی بدل زکوما مشکلات بدل زچدی حلقوما بڑے واقعات حضرت نوح علیہ السلام یا حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام اور نور پیغمبران دا موسیٰ علیہ السلام اور دا ہارون علیہ السلام اللہ واقعات ذکر قبل وہدیناہما موسیٰ علیہ السلام و ہارون علیہ السلام واقعہ اللہ ذکر گئی وہدیناہما لار خودلی و منگدید والتا خودلی و منگدید والتا السراط المستقیم لار نیغا چا حق طرف تتلون کی وا نیغ لار موسیٰ علیہ السلام و ہارون علیہ السلام تفودلی و وترکنا او پری خودلی و منگ علیہما دا دوارا وطب واقعات دا دی دوارو حالات دا دی دوارو یاداش دا دی دوارو فی الاخرین پر اس کنو خلقو کے تروس پوری تر قیامت پوری و دا موسیٰ علیہ السلام و دا حارون علیہ السلام ذکر بچی دی کی گی سلام سلامت یادی وی علی موسیٰ و موسیٰ علیہ السلام و حارون و حارون علیہ السلام اے پا سلامتیا کی چاہتا محتاج ہو اللہ تا او پلار خودنے کی چاہتا محتاج ہو اللہ تا سلام سلامتی آدی وی علی موسیٰ و موسیٰ علیہ السلام و حارون و حارون علیہ السلام انہا بشکمونگا کذالک دغرنگ نجزل محسنین بدلور کونی کانو تا چاچی رے دین کار کر دی اللہ داغی آداش رست پاتے کر دی علمائی دے بندو اغوی ار لحاظ سر چی دی بہر لے ول سر و بہر لحاظ سر ددین خدمت کرو او اللہ اغا رست و پاتے کرل ہر یو کس پخر کئی ہر یو کس پخر چی یرز دیو بندیم کو پا دیو بند بانے چلی پا دیو بند بانے نے چلی کو صرف نوم بانے چی دی برائے نام دیوبندی میں عموم چی دی پاغی بانے پخر کی زکا چکار اغی کرو اہم کارے چی دی کرو پاغوی وہ ار یو کس پی پخر کی چیز دیوبندی میں زکا دیوبندی دا کذالکا نجز المحسنین چاچی نے دن کا کڑے اخلاص سرے کڑے دی اللہ رست پا دی دے داغوی اولاد منگ رست پا دی داغوی شاگردان منگ رست پا دی کڑی دی او دا کارے دی دن چی دیڑوان دی کڑے دی انا بشک منگا کذالک دارنگی نجز المحسنین بدلور کو منگ نے کانو تا انا ہما بشک دا دوارا من عبادنا المؤمنین دا بندگانو زمون کلک ایماندارونو کلک ایماندارو پا ایمان چلی بشک بیشو بی ایمانو گا ہوئی انا ہما بشک دا دوارا موسیٰ علیہ السلام و حارون علیہ السلام من عبادنا المؤمنین دا بندگانو زمون دا مومنانو نو و ان الیاس و بشک الیاس علیہ السلام دار بنی اسرائیلو یو پیغمبرو او عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی دا الیاس دا ادریس علیہ السلام کو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ دوارا دا یو دوارا دا پیغمبر نمونو ادریس او الیاس دوارا چی دی دا یو پیغمبر نمونو او بعد ہوئی چی نا ادریس بیلو علیہ السلام او الیاس چلی علیہ السلام بیلو نور علماء کرام اکراما امدہ قول دی او نور علماء علماء کرام دا چلی قول دی چی ادریس او الیاس دا چلی دیو پیغمبر دو نمونو او حضرت حضرت عبداللہ بن مسعود عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی چی دا الیاس دا یسعا علیہ السلام مطلب یسعا اور الیاس دا دیو پیغمبر نمونو دو نمونو او سوکوی چی نا دا الیاس دا یسعا چی دی علیہ السلام دا راغت دا ترز بیو
دادا مترو ترزمی اصوبی چینا الیاس ابن بشر الیاس ابن بشیر ابن قیاس ابن عیراز ابن حارون ابن عمران دادا حارون علیہ السلام پا اولاد کی ہو بہرحال محمد ابن عصاب اگر روایت کی چھے دا الیاس علیہ السلام نا مخی چکم پیغمبر کلا وفات شو نخبن اسرائیلو فہماشرہ کی چھلے نوی نوی بدعات چھلے رالے شرکیات و کفریات چھلے اخوارو شو آخل کو یعبود چھلے قدرو آخل کو اغت چھلے سجدے کولے خلق هغه ته چې دې سجدي کولې او دا بعل چې دې بوتو بعل بوتو د قرآن خپل چې دې هغه ته گئی او بعل دا د بوت چې دې نوم خلق دا بوت چې دې قدرت او دته چې دې پوجا پاٹ کول او دته چې دې سجده د نه خپل حاجتونه تر سره کول مستل بس خلقو بس خلقو خپل الله تر ارشه او چې کله انسان نه الله ارشي نه بیا بل بل طرف ته چې رواني کله یو طرف ته روان کله بل طرف ته روان کله چار حاجتونه تر سره کول غواړي کله چار و ان الیاس بشک الیاس علیہ السلام لمن المرسلین خامہا دا پیغمبرانو نیو پیغمبرو دا پیغمبرانو علیہ السلام نیو پیغمبرو بر بس ارتو چو خو یو پیغمبرو نو یو پیغمبرو دا اللہ دا طرف نا رالی گلے شو دا اللہ دا طرف نا دے دا خلقو دا ہدایت ذریعہ وا او دا په خلکو باندې ډېر احسانی چې الله د پیغمبر و ترولېږي او بیا رستو رستو الله حق پرست خلک چې دی پیدا کی اس قال کله چې ویل الیاس علیه السلام له قومی خپل قوم ته الا تتقون آیتا سنې یریږي د الله نه ولې تاسو نه یریږي د الله نه اتدونا ربل تاسو بال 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 بوتو بعلن بعل بود لرا دا بعل بود چی دی سجده کوی اغا دا چی دی خپل مرادون تر سر کول غواړي و تزرونو پریگ دی تاسو احسن الخالقین خلی پیدا کون کی اللہ اللہ نا علاوه تاسو بود چی دی سجده کوی او دا اللہ نا علاوه تاسو بلچا نا چی دی رو رسی گی را مدد سے ورتوائی او اغا دا چی دی سجده کوی داستاسو اقل لی مشرک کی کافر کی عقل نہیں مشرک او کافر کی عقل نہیں زکا چری دی بغیر دا اللہ نہ بل چاہتا چیر اور رسیگی را مدد سوی او دا غا عبادت کئی دا احسن الخالقین سوک دی اللہ چی اللہ دے اللہ شتا کنا رب بکم استاسو تربیت سون کی دے او یواز استاس تربیت کی ان کی نو و رب آبائکم او تربیت کون کی دا پلاران استاسو الاولین دا اولنون تر اولینی انسان پوری تر در طول مخلوقات و تربیت کون کی دیورا بیدی نقبل حاجات دا اللہ نوالی نوالی دا اللہ تسجدی ولی نکبی فکر زبونو دیبا ہمیشہ در اوجنتیا کو لدر الیاس علیہ السلام دا چاتر اوجنتیا شوی در الیاس علیہ السلام دا پیغمبرانو علیہ السلام فکر زبونو کت سرطات اس نزبت سکت درو روکی چی در اوجنی تبا حقا باندې نه یې په دې باندې مخافه کېږي نه دا د دنیا د خلکو قانون دی چې د دنیا خلکو خپل مخلصین خلق نه دی پیژندلي او چې کوم غیر مخلصین دی هغه خلکو بس روان دي چا چې ول اخرت تبا کو چا چې ول دنیا تبا کړل دنیا ول تبا کړی د دنیا باندې په اختری په دنیا ول په حرام باندې اختری دنیا تر په حرام باندې غوري او اخرت ول تبا دا د دنیا د خلکو چې دی قانون دی چې خپل مخلصین خلق نه پیژندلي ف
فقط زبوه پس خمیشہ بدوی در اجتیا کولد نیاز علیہ السلام فإنهم پس بیشکتوی لمحضرون خامہا حاضر وقت دیشی پہ عذاب کے بتبیہ ہو لگی پہ عذاب کے بچی دی حاضر کلیشی إلا عباد الله المخلصين مگر بندگان دا اللہ نا المخلصين جی آغا اخلاص والا دی چپا اخلاص سر عبادت کی دا اللہ اخلاص سر عبادت دار جی خاص دا عبادت چی سون اقسام دی عبادت چی سون دی دا خاص اللہ را پار دی کہ عبادت بدنی لیو کہ عبادت مالی لیو کچھ رے عبادت دخلی عبادت دا طول اللہ را پار خالص کی التحیات للہ و صلوات و طیبات دیتا اخلاص پا عبادت کی جی صرف و صرف دا اللہ عبادت کی اللہ سر پا عبادت کی حصوں کو نشری کیو الا عباد اللہ المخلصین مگر بندگان دا اللہ چاگا اخلاص کو ان کی لی پا عبادت کیا غیبا دا جہنم نے لرک دیشی اولائی کانہا مبعدو قرآن وی واللہ سمسی بارکی دا کسان دیو دا جہنم نے چیلی لرک دیشی اولائی اسکون حسیسہا دا جہنم آگا کشارا ممچی دی بوندی لی دور بے لرکی اللہ پاک اللہ جب مدخل کراؤں وترکنا پر خود المنگ علیہ ذکر دا حضرت الیاس علیہ السلام پل آخری پرسلم و حلقوں کے دن کارے کرو تروس پور چی الیاس علیہ السلام سوچ قرآن ہوئی کپا مانا پیئیو کپا مانا باگ نبیئی الیاس علیہ السلام نوم پر راجی الیاس علیہ السلام نوم پر بخلی باند راجی وترکنا پر خود المنگ علیہ ذکر دا حضرت الیاس علیہ السلام پل آخری پرسلم و حلقوں کے سلام سلامتی آدیوی علی الیاسین الیاس علیہ السلام آنے الیاسین اوی ویدا لکہ داسی دی الیاسین ام الیان لکہ سینہ تچ خلق سینی نوئی کنا او اسماعیل تچ دی حضرت اسماعیل تا خلق سمعین وئی او میکائیل تا خلق میکائین وئی میکائیل میکائین نویدا تقشان دی الیاس کل الیاس وی کل الیاسین وی وطرکنا پر خودلی منگ علیہ ذکر دا حضرت الیاس علیہ السلام پل آخری پر اس کنو خلق کی تل قیامتا سلام سلامتی آدی بی علی الیاسین پر الیاس علیہ السلام باندے انا بیشک منگا کذالک دغننگ نجزل موسینین بندور کو نیکانو تا چاچی دے دینکار کڑی دے اوپا اخلاص سرے کڑی دے دغشان دے رسط بچی دی جمدی وی نو بے جمدی وی رسط اب جمدی نمی خرسط نو بے جمدی وی او دا اغکار بچی دی جمدی وی اب مڑی او اغبسی با دا دین اغکار روانی وکلے چھے دا عالم طول چی دی پا میزان کی گی دا میزان پا طول کی کلے دا عالم طول کی گی دیلوے اعزاز دی نویدانی کے با پتل دنے کے با دانی کے دا عالم دا پارا لکسنگ چے باران وری دقشان دا باران پشاند بنے کے رو گی دا عالم پتل کی با نیکے دقشان کے رو وری لکسنگ چے باران ساس کی دیر گی وہ دیر ہوئے احساس نبکار دائے چولمائے کرام اخلاص نصر کاروار اخلاص دنیا مقصد دگر سے دنیا سے بیکار ہے زندگی نے بیکار چی سبا دا قیامت پرس دا قیامت پرس تا چی دی نیکی تا دا پتا نام اعمال کے روح ارزی گی اوستا بدی دا سر چی دی ختم کی نسل نابود کی دا احساس دیکھنا اچھ اتنے دنیا پسی شوی دنیا پسی تشوی دنیای آراز و مقاصد تارا غشتی دی اور دنیا چی دی غواری نو آخرت پا دی نبی نو یا آخرت کی نبی اخلاص سر ددین کارو کے اخلاص سر علماء کرام علماء پکار چکل ددین کار اخلاص سر ہوگی دنیاوی آراد و مقاصد بلکل جی یا طرف تا اغرزی دروٹے زیوہ اللہ آغشت رہا قسم دے چی دروٹے زیوہ اللہ آغشت رہا بلکل دروٹے زیوہ اللہ آغشت رہا اے خنزیر لے ورکی کا نا خنزیر لے مجھے سوک ددین کار کی غلے بے نورکی پا اس کا غڑے بے ورکی اور ڈیر پہ عزت باتے بے ورکی اور ڈیر پہ اخلاص سر بے ورکی اور ڈیر اب زیادہ ورکی
خو اخلاص سره کار کول کار کول پکار دی د دنیا عزت دا اس عزت نه دی د دنیا پیسې د دنیا دغه اس چیز نه دی آخرت ډېر زیات انه بے شک دا الیاس علیہ السلام من عبادنا المؤمنین د بندگانو زمونږ د کلک مؤمنانو نو کلک ایماندارو په الله پاک باندې کلک ایمان رو په الله پاک